بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. آمنت بالله وبكتابه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. پرونی درس کې دا خبره تیره شوله چې دو الله پاک سره شریکان جوړي ملګری جوړي برخي والا جوړي حصہ دار جوړي الله سره او دوداسي حصہ دار الله سره جوړي چې الله پاک تا پخپلا معلوم ندي ټول دنیا الله پیدا کړل خو دو چې کوم صدار الله سره جوړی نو الله وایي چې تاسو تنبئونه بما لا یعلم فی الارض تاسو الله پاک ته خبر ورکوئ خی هغه شریکان چې الله ته پته نشتی هغه برخي والا چې الله ته پته نشتی لکه زموږ په دې علاقو کې با یا اوس پخوا به خلقو وایي چې پیر بابا دادا کارونه کوي چا به بنیر بابا دادا کارونه کوي چا به لوی ځوان دا کارونه کوي هغه پرېږدی خو دې ګیرو شیدان وو زموږ د بارا بابا پورې دا ګیرو شیدان چې دي دو به هم ډېر کارونه پخوا کول دا پورې او زموږ د بارا بابا پورې دا به ډېر کارونه کول دا دو الله سره په دې دغه کې خدای والي کې شریک کړي نو الله وایي دا تاسو چې دا ما سره شریک کړي ما ته خو د دې پته نه شي چې دوی څه کار کوي قل سموهم د دوی څه فایده څه ده د دو خاصیت څه دی د دو صفت څه دی د دو کمال څه دی ما ته خوښه یې کنه دا خبره پرون تیره شوله اوس مثل الجنة التي وعد المتقون دې ځای نه الله تبارک وتعالی تقابل کوي د کافر او د مسلمان په منځ کې د کافر انجام او د مسلمان انجام مثال حال او صفت حالت او صفت د جنت کم جنت التي وعد المتقون کم جنت وعده چې الله تبارک وتعالى متقانو سره کړل متقانو سره د هغه وعده شې ده نو الله پاک اوس د جنت تذکره کوي چې د هغه وعده صرف او صرف متقانو سره شې ده نو بیا الله وکلها دائم وذلها د جنت خوراک به همیشه او سوره د جنت دا به همیشه دا به چیرې نه ختمیږي او بیا د کافر انجام مسلمان انجام تلک عقب الذین اتقوا دا د مسلمان انجام شو وعقب الكافرین النار د کافر انجام چې دی هغه ور دی انجام د مسلمان جنت دی او انجام د مسلمان هغه ور دی مثل الجنة التي وعد المتقون
مثال د جنت معنا صفت د جنت یا حالت د جنت التي جنت جنت بار بی کی باغ ته وې خکلی زی ته وې چې هغې کې هر قسم میوې ښکلي ګلونه او دا رنګي لاندې د هغې ولي او چینې او نهرونه بهیږي دې ته ویله کېږي جنت. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل د جنت باره کې به زه تاسو ته څه ووایم. و نبی علیه السلام وویل چې لا عین رأت جنت دومره ښایسته ښکلی مزیدار آرامدی سهولت والا دومره بهترین ځای دی چې اوسه پورې لا عین رأت داسې ښایسته ځای اوسه پورې سترګو نه دی لیدلی. نبی علیه السلام وویل ولا اذن سمعت جنت داسې ښایسته ځای دی چې اوسه پورې داسې ښایس قصه لا اوسه پورې چېرته غوږونو نه ده اورېدلی. دومره مزیدار ځای دی دومره ښایسته ځای دی چې اوسه پورې د چا غوږ داسې قصه نه ده اورېدلی. جنت باره کې اوسه پورې چا غوږ وي داسې قصه نه ده اورېدلی څومره ښایسته ځای دی. وي دا پرېږده په سترګو چا نه دی لیدلی داسې ښایسته ځای اوسه پورې لا اوسه پورې د چا غوږونو د داسې صفت نه دی اورېدلی چې کوم صفت په جنت کې شته. بیا نبی علیه السلام وایي دا خو پرېږده دا جنت داسې د خواهشاتو ځای دی چې اوسه پورې د چا په زړه کې د هغې خیال هم نه دی تېر شوی مونږ تصور هم نشو کولی. اردو کې یو جمله ده وایي آپ سوچ بھی نہیں سکتے وایي زه به داسې کار وکړم آپ سوچ بھی ستاسو سوچ به هم نه وي ستاسو خیال به هم نه وي راغلی. نبی علیہ السلام وایي چې اوسه پورې به د جنت په باره کې د چا خیال هم نه وي راغلی چې جنت څنګه ځای دی خیال نشي تی نشي کولی څوک مونږ ځانله ډېر ښایسته ښایسته ځایونه جوړ کړو چې مونږ به نټ باندې لیدلي جو یورپ کې به بنګله لیدلی یا به په دوبۍ کې به یو بنګله لیدلی یا به یو جاز لیدلی یا به یو شی لیدلی یا به یو پلازه لیدلی یا به یو ښایسته ګاډۍ لیدلی جو زمونږ سوچ به تر هغه ځای پورې لاړ شي. لیکن کم شی چې د هغې ماډل نه وي سړه سړي مخکې سي شی نه وي نو هغې پورې سړی سوچ هم نشي کولی. لکه نن نه سل کاله مخکې چې کوم یو کس مړ دی سل کاله مخکې نن نه 1920 کې هغه ته اوس راجندې که هغه ته دا موبایل ووایه دا موبایل دی چې مونږ له ګورلی او په دنیا کې خلک ګورو هغه وایي دا څه بلا ده مک وخت موبایل ونیسه خبرې کوه دا څوک خبرې کوي دا خو ما سره کراچۍ دی څوک لګیا دی تا رښتې شی رښتې ابه دا منی هم نه ابه دا څه شی دی دا ولې چې هغه دا شی مخکې لیدلی نه دی نو اوس د هغه ذهن کې دا خبر راځي نه کم کسانو چې جنت نه دی مونږ خو یو دنیا شیزونه به لیدلي مونږ به جنت کې به چېرته داسې شي. نبی علیه السلام هغه خبره بنده کړه. عام طور سره علم چې راځي علم پوهوالی چې راځي نو هغه په یا په سترګو باندې سړی وویني سړی علم راشي. نو نبی علیه السلام یې په سترګو باندې اوسه پورې چا داسې شی نه دی لیدلی چې جنت څنګه دی یا په غوږ باندې سړی واوري نو سړی علم راشي. نبی علیه السلام د غوږونو لارو بند کړه چې اوسه پورې غوږ چېرته دا خبره اورېدلی نه جنت څنګه ځای دی څومره ښایسته دی. یا سړی په دې زړه کې او په دې سوچ او فکر کې او خیال تیر شي نبی علیه السلام د هغې لارو بند کړه چې تاسو اوسه پورې دا سوچ هم نه یې کړی دومره ښایسته ځای دی. معنی دا چې مونږ د جنت کوم څومره چې الله ویلي هغومره ویو خو لکه دا الله چې کوم ویلي دا چې حقیقت کې هلته مونږ ته مخې ته راوړو الله دې مونږ ته نصیب کړي نو دا بیا ډېر زیات ښایسته وي. نو الله وایي مثل الجنة التي صفت جنة التي أغجنة وعد المتقون چه متقیانو سرا وعد کرشی دا متقیانو سرا وعد کرشی دا متقیان سوق دی اسانا ماند متقیانو دادا چه هر حق کار د دې وجنا سره پریدي چې الله رنه خپن شي دا کار دی وجنا نه کوما دا نه جایز او غلطه ده دی وجنا نه کوم چې الله خپن شي نو دقه تقوا ده. او هر هغه کار د دې وجنه یو سره کې چې الله خوشاله شي نو دقه تقوا ده دا تقوا ده د الله د وجنه یو ناجایز یو غلط یو بده او یو نافرمانی پری خودل دا تقوا ده. بس چې الله خپه نشي
دا سوچ دا فکر او دا دغه زمونږ زړه کې وي چې الله ما سره دی او دی خپه نشي بس الله خپه کوي نه دی تقوا ویل کیږي. یو کس ډېره ښایسته جمله ویلې وه وی چې کله هم انسان یو ګناه ته لاس خپا غوږ سترګ وړي او د ده ذهن کې دا دغه راشي دی هغه هغه جمله داسې غونه ده اے بندے یہ احساس پیدا کر لے کہ اللہ دیکھ رہا ہے کرے اسی دا احساس پیدا شی چ اللہ ما وینی بس اللہ دیکھ رہا ہے اللہ ما وینی بس بیا سڑے گناہ نہ کی اللہ دی منگتا دا دا زلکم کیفیت چی دا دی اللہ منگتا نصیب کی چی منگتا دا کیفیت نصیب شی چی ہر گناہ وقت کی منگتا اللہ حاضر شی زمان ذہن کی زمان سوچ کی زمان دماغو کی زمون فکر کې الله مونږ ته حاضر شي چې الله ما ویني الله ما ته ګوري الله په ما خبر دی. ګوره دې دنیا په معاشره کې ډېر ګناهونه داسې دي مونږ خلقو نه پټو یارانو دوستانو نه پټو مور او پلار نه پټو وروڼو خویندو نه پټو همزولو یا چم ګوند قبیلې نه پټو ډېر ګناهونه داسې دي مونږ یې پټو. ولې پټو؟ ونه شرمېږم خلق خبر نشي. او خدای بندا اصل ذات چې کوم دی الله تبارک و تعالی اصل پردا اصل قرآن کریم کې وځي کې الله وي وما دوزون کې دا لفظ راغله وما قدر الله حق قدره ادي خلق د الله قدرونک حق قدره څنګه چې دی الله قدر پکارو مان دا ما عزم الله حق عظمته دی خلق الله غټو نه غنه اوچتو نه غنه سمرا چې دی الله اوچتواله غټواله غنل پکارو معظم الله حق عظمته یعنی خلق نه ځان پټو چې ګناه خلق ما من خبر نشي او الله نه ځان نه پټو نو الله وی چې د خلق نوم ز کم غنل ما معظم الله حق عظمته نو دې ته ویل کیږي متقی چې د الله د یرینه چې الله نه خپه نشي ناراض نشي یو کار پریدي ونې کې دې ته متقی وایي الله دې مونږه حقیقت کې متقیان کی. الله وایي چې حالت د جنت هغه جنت چې وعده کړی شوي دا متقیانو سره تجري بیږي با من تحتها لاندې د ونو د هغې نه الانهارو نهرونه جنت کې به نهرونه بهږي د اوبو شڼار بهي د پاڼو شڼار بهي داسې نهرونه به بهږي لکه کله نه کله سړی داسې ولاړې ځای تر من روانې داسې نالې روانې اوبه بهږي ښایسته آواز کوي او بعض ځینو کې پاڼې نو کتابونو کې لیکلي چې د جنت دا ونې چې دي ونې دا به دې دغه ته د ونې به پکې لاندې به پکې اوبه بهږي او دا به یو ډېر ښایسته غوړې منظرې د دې به خپل یو آواز وي د دې ونو او د دې اوبو به خپل یو آواز وي بیږي به لاندې د ونو د هغې نه الانهارو نهرونه نور د جنت تذکره ځای په ځای راغلله قرآن کې هم ډېر ځای کې راغلله خو به هر حال د دې آیت مناسبت سره به خبره کوو وکلوها دائم خوراک به د جنت همیشه وي وکلوها خوراک د جنت چې دی دائم همیشه به وي دا به نه چې نن اوړه خلاص شي دي روژې پاخه کوي یا اوړه خلاص شي دي نن به جوارو ډوډۍ پخه کوو دا شی به پکې نه یا به دا نه چې نن دال خلاص شي دي کړي پخه کوي یا به دا نه چې نن لرګي نشتي دا شی به نه وکلوها دائم د جنت خوراک به همیشه وي د جنت خوراک به همیشه وي دا نشتی نشتی منی چې کومه ښځه عادت شي د دې خوله عادت شي نشتی نشتی منی دا به بیا یو شی یو مدیله بیر شي دا به نشتی دا نشتی والا خطیب صاحب داسې ښځو ته نشتو وي نو اوس دا ده چې دا نشتی منی عادت کیږي څنګه دا داسې عادت کیږي چې ته ګاونډ نه چا دغه راولېږه چې مونږ له غوڼې وړه راکوي چې مونږ له ښه سوړه راکوي جدا چې څنګه چې هغه وي وي مونږ کره خو ختم شو نن مونږ ویل دي نن به راوړي مونږ کره بېګا ختم شي دي خو که چینی ورته ووایي چې ښه چې بل څوک راشي چینی راکوي پرون مونږ قرض کړ ده
مونږ پرون قرض کړ دا بیا پرون ران وړل نن به راوړي تر دې پورې چې دې نه که چېرته داسې د یو سخارې ښه دې وغوښتله که نه دا به دا هم وایي چې دا هم ماله په کار ده دا هم چا ورنه کړه داسې کسانو خپل قسمت خرابي چې د دو حالانکه د ګوند حق دی نبی علیه الصلاة والسلام وایي ما زار جبریل یوسینی جبریل ما سر پسې راته نبی علیه السلام وایي جبریل ما پسې راته په مخه ما ته به وصیت کوو د ګاونډي په حق کې تر دې پورې زه ویرېدلم په دې خبره منې چې دا ګاونډي چېرته میراث کې شامل نه کړي ګاونډي چېرته میراث کې شامل نه کړي زه دومره ویرېدلم ګاونډي دا حق دی او دې ته چې وایي پلانکې شراکه بس نشته پلانکې قرآن داسې دغه خلقو باره کې ویلي چې الذين هم يراءون ويمنعون المعون سورة المعون خو اكثر خلق تياد دي واذا اغا خلق دي الله واذا خلق دو صداقان سدي الذين هم يراءون ويمنعون المعون من كي معمولي معمولي شزنا شان را كولو چان ومن كرا چان كم زكي دي دا خلک ستن دا که صدقه پی دا که شیشه پی گندو پرون ما تشی دا بایی دا غا دا سی چورتوی بیلچه را که چه اون پی خود خونسه گار کهو او خود دا غلطه وڑو وڑی و جو رو کشی دا جو چه دا نینو والا وڑ دا بس نو دا سی کسانو باره که اللہوی ارائیت اللذی یکذبو بالدین تا تا ون خیماغ خلق چه قیامت نمانی دا خود قیامت نمانی دا کسان قیامت نه مني نو قیامت چې نه مني هغه کسان الله دې کشمار کړ دي فذلک الذی یدعو الیتیم قیامت چې نه مني ایک نمبر مني هغه کس ته چې هغه یتیم ټیل وی یتیم وی یتیم لدی کی ورګی دیم نمبر کم کس ته ولا یحز علی طعام المسکین غریب له روټی نه ورګی الله دې هم قیامت نه مني دیم نمبر سوک دی الذین هم عن صلاتهم ساؤون بے سوچ چې مسکی اول نو درې کې اخر کې چې خلاص کی تاسو ترې کې سور کاته چې پته ته نشته وستو به خلک ته بس کې دوی میګر دي کدري ويمنعون المعون ما مول ما مول شي زنه منی کې داخل کوي قیامت نه منی خلی منی منی خو کردار منی نه منی ها او کول وا دائم خوراک دا غمی شوی براک به جنت سي دی منم حدیث ګره تذکری راغلی تر دې پورې یو سړی په زړه کې دا سوچ راشي کنه اسې مرغۍ الوزي یو سړی په زړه کې خیال راغی قدرې چې دا مرغۍ چرته ما وخوړلې کړس په شي مرغۍ براشي رته کړي برابر مالګا مثالا ریتوال په کوم برابرې نه به اومې نه به سوي مالګا مثالا قصه ذائقه په ګټولو برابر د مخ کې به کې خودلې شي خیال سره دیر عجیب عجیب انعامات تی او کلو ها دائم دیاغی سور خوراک با میشه و زلو ها او سور دیاغی مانا سور بیوم میشه نبا دیاغی خوراک ختمی گی نبا دیاغی سور ختمی گی خوراک بیوم میشه سور بیوم همیشه میشه اللہوی تلک عقب الذین دا عقب اخیری انجام عقب مانا اخیری انجام the end اخری انجام اخری انجام الذين ادا کسانو اتقوا چې تقوا یا تقوا اختیار کړه یعنی الله نه ويردل وعقب الكافرين او اخری انجام د کافرانو چې ده النار اورده معنا دا اخری انجام د مؤمنانو د متقینو جنت ده او اخیری انجام د کافرانو اور دے اور ډیر بد شی دے جهنم اور به ډیر ګران دے ډیر ګران دے لکه مطلب یو سیکنډ جهنم اور کې تیرول ګران کار دی یو سیکنډ یو سیکنډ او پورا زندگی به جهنم کې تیرول ډیر ګران کار والذین آگسان آتیناهم الکتابا الله وی چې ما دول کتاب ورکړلې اته نه هم کتابه دول ما کتاب ورکړلې یفرحون دو پاغي من خوشاليږي یفرحون معنا خوشاليږي خوشاله دي
آگسان چې هغو ما کتاب ورکړ دی هغو په کتاب خوشحاله دي. صحابه دور قصه ده. نو الله وی صحابه علما قرآن ورکړ نو صحابه قرآن ته ډېر خوشحاله شو. ابو جهل دی نور سامان ته خوشحاله شو. عتبه دی شیبه دی نور سامانونو ته خوشحاله شو. مسلمان قرآن ته خوشحاله شو. مسلمان قرآن ته خوشحاله شو. صحابه صفت دی. نو اوس چې سړی قرآن ته هم نه خوشحالېږي. قرآن ته هم نه خوشحالېږي. قرآن بوج ګڼي. قرآن سابوټي ګڼي. قرآن ته چې ناسې تبرې لکه جیل کې چې دنده کوي کوارټر ګارډ ته چې بوځي یا لکه مطلب دا دی چې ګډه چې ډنډ ته غورځي داسې پي د دې قرآن محفل او د قرآن مجلس پې داسې ګران تیریږي نو د دې کسانو به سان جامې دي کې اوس د قرآن والا خبره کوي. والذین هاکسان آتیناهم چور کر دما دوی تا الکتاب کتاب ریاضی انگلش فزکس بایو کیمستری نا آتیناهم الکتاب ما دول کتاب ور کر دے کم کتاب دا اللہ کتاب ریاضی فزکس بایو کیمستری خو چالی کلی کنا اقبل چالی کلی نا مطلب دا دے چھے دیو مولا کتاب نا دیو سیزدان و دی انجینئر کتاب نا دا اللہ کتاب اللہ وی ما جی کم کتاب ور کر دے او قرآن دے آتیناهم الکتاب چې ورکړ دې ما دوی ته کتاب هغې نه مراد قرآن دی نو یفرحون دو په هغې منې ډېر زیات خوشحاله دي دو خوشحالېږي ډېر زیات قرآن ته ډېر خوشحالېږي یفرحون خوشحالېږي بما په هغې منې انزل الیک الله وایي چې انزل الیک زما پیغمبره تا ته مې رالېږلې انزل الیک چې نازل کړی شوی دی تا ته هغه کتاب چې تا ته نازل کړی شوی دی ومن الاحزاب او بعضې د ډلو نه بعضې د خلقو نه من هغه څوک دی ینکرو چې انکار کوي بعضهو د دې قرآن د بعضې حصي نه بعضې داسې خلق دی چې هغه د قرآن د بعضې حصي نه انکار کوي او بعضې مني څه قرآن مني څه نه مني معنا دا د ده په مرضۍ مني خبره کیږي نو هغه مني چې د ده په مرضۍ خبره نه کیږي نو هغه نه مني. زموږ میله کې هم داسې خلق دی وایي لکه ما له قرآن باندې فیصله وکړه پته ورته ولګي که نه څوک ورته ووایي چې دې کې ته په رښتیا یې په حق یې وایي یاره مفتي صاحب ما له چې په دې قرآن فیصله وکړه دې قرآن باندې ما له فیصله وکړه. زه ورته وایم دې قرآن کې خو دېرش سپارې دي او دارنګې مطلب دا دی چې یو سل څوارلس سورتونه دي په زرګونو پکې حکمونه دي نور پکې څه منې او که صرف دا فیصله به منې نور به منې نه نه دا به وکړو بیا به نور م نور اړو خبر ترې هم نه نو بعضې منې قرآن او بعضې نه منې نو څه منې څه عیسی او څه نه منې. ومن الاحزاب بعضې د ډلو نه یا بعضې د خلقو نه من داسې خلق دی ینکرو چې انکار کوي بعضهو بعضې د دې عیسی نه یعنی بعضې د قرآن نه منې بعضې نه منې کوم چې د دو خلاف وي کومه خبره چې د دو خلاف راځي هغه نه منې او کومه خبره چې د ده په دغه کې راځي په ملګرتیا کې راځي هغه منې کومه چې د ده خلاف راځي هغه نه منې که ته ورته د قرآن کې د پرې سړی قرآن کې نورې خبرې ډېرې دي چې کومې ملګرتیا کې راوي دا قرآن کې نه ده قرآن نه منې تا ته بیا وایي. نو نبی علیہ السلام ته الله وایي قل ته ورته ووایه زما پیغمبره انما یقینا امرت ما ته حکم کړی شی دی زه پابند کړی شی یم ما ته اډر را کړی شی دی ما ته امر کړی شی دی څه خبرې د دې خبرې حکم ما ته شی دی ان د دې خبرې اعبد الله چې زه د یو الله بندګي وکړم د یو الله محتاجي وکړم یو الله عبادت وکړم یو الله تعجزي وکړم ولا اشرک به او الله سره څوک حصه دار جوړ نه کړم الله سره څوک برخي والا جوړ نه کړم الله سره څوک شریک جوړ نه کړم. شریک معنی عیسی شریک دي ته ویل کېږي پښتو کې ورته عیسی هم وایي هلکه ستا ده سره عیسی ده ته ده سره شریکي ستا ده سره برخه ده برخه عیسی شریک ولا اشرک
او شریک جوړ نه کما الله سره، یعنی الله سره څوک شریک نه کما د الله په خدای کې، ولا اشریک او الله سره څوک اسدار نه کما الله سره د چا ایسه جوړ نه کما د الله په خدای کې، ولا اشریک او الله سره څوک برخي والا جوړ نه کما چې تاسو د الله سره د برخه هم دا مقابله څوک دا غوړ خلق برخي والا دی، برخي والا دی څوک چا کې څه خبرې ویل دی وی برخي والا دی، خزو به یو بلته وی برخي والا دی، وی برخي والا دی دا پکې برخي والا الله سره شته نه، الله نبی عليه السلام وی چې ته وای دی خلق ته ما ته حکم کړی شی دی، انما امرت حکم کړی شی دی ما ته، نبی عليه السلام ما ته حکم شی دی ها، ولپسې خبر راځي چې نبی عليه السلام ته نبی عليه السلام باندې څومره مطلب دا دی چې داسې نرمه خبره نبی عليه السلام ته هم نشتی، انما امرت ما ته حکم کړی شی دی ان اعبد الله چې زه د یک یو الله بندگی وکما د یو الله عبادت وکما د یو الله ته عاجزي وکما محتاجي وکما یو الله د نفع او د نقصان مالک وګڼما یو الله د خیر او د شر مالک وګڼما یو الله د عزت او د ذلت مالک وګڼما یو الله د غریبۍ او د مالدارۍ مالک وګڼما یو الله د صحت او د بیماری اختیارمن وګڼما د دې حکم ماته شه دي بیماری صحت د صرف یو الله وګڼم ولا اشرک او شریک جوړ نه کما حصہ دار جوړ نه کما به الله سره اسوک الله سره شریک جوړ نه کما بیا سوې الیه ادعو نبی علیہ السلام و خپل ډیپټی خی نبی علیہ السلام و الیه ادعو خاص الله تزد ټول خلق را غواړم را بلما چې غو با سم چې خلقو یو الله ته حاضر شي یو الله دربار ته راشي نور دربارونه پری دی د پاکستان دربارونه پری دی عقل خبره ده اسی سوچ خبره کو فرض کا پاکستان والا منګه جو زمون ملک دا دربارونه دي دا مزارونه دي دا باباګان دي او دا پیران دي اده دي پوجا جو پاکستان چلیږي سیدا نه چلیږي نه خاص منګه اومنه لږ چلیږي یورپ کې یو مزاروم نشتی هغه څنګه چلیږي سعودي کې نشتی هغه څنګه چلیږي امریکا کې امریکا خو سره دا مانی نه اسلام نه مانی نو مزار بس و مانی هغه څنګه چلیږي دا خلق څنګه زندگی تیریږي معلومه دا شوله چې هغه کوم بابا مانی گزاره کوي موږ سره خدا شي زونه غوندي جوړ موږ به بدی وکړو هغه به شي کوي دا شی صرف زموږ په دې بر صغیر پاک وهن کې دي الله وی نبی صلی الله و سلام وی دا بالکل اس کار نه کوي نبی صلی الله علیه وسلم واضح اعلان کوي الیه ادعو خاص الله تعالی تا ادعو دا ټول خلق زرا بلم الله تا ټول خلق ته یو الله دعوت ورکوم ادعو منا زرا غواړم دا خلق یو الله تا زده یو الله دعوت ورکوم یو الله بارکی چغو با سما یو الله بارکی आवाज کوم چې خلق ټول الله ترا شي الله طرف ترا شي الیه ادعو و الیه ما او خاص الله طرف ته ما اب زما واپس کی دلی زما تلل دی زما ګرځي دلی زب الله طرف ته زب ما اب معنا واپسی دا زب ال ته زب معنا دا سړی چې مړ شي چرته لاړ شي مونږ دې مونږ سي چلو کو الله ته وس پر الله ته نو الله ته لاړ کنه الله ته لاړ نبی علیہ السلام الیه ادعو دا خلق ز خالص الله تعالی غواړم و الیه ما اب زب او خاص هغه ته زما واپس کی دل دین زبم الله ته زما دو دنیا کوم الله تعالی غواړم نو مرګ نرست زوم الله ته زم نو دوم الله ته ذکر وکذالک او دغرنګ انزلناه دغرنګ را لګل لمنګه دا قران یا نازل کړ دې منګه نا قران را کوز کړ دې نازلول را لګل را کوزول دا معنی دې دي حکمن مضبوط کلک پوخ فیصله کوونکې مضبوط کلک پوخ فیصله قران فیصله کړ دی چې یو الله تبا आवाज کیږي بل چا تبا आवाज نه کیږي عربیان په عربی جبا کی یا واضح جبا کی واضح جبا سمانا عربی جبا کی واضح جبا کی دنیا داسې یو خلق ماته وخه دنیا کې داسې یو جبا چې پاغه جبا سره نه پیږي او دا غجیب کتاب سره ولولې دنیا کې یو وجب دا سنشتي چاینا والا یا سم سره غون کې پات کیږي دی هغه په جبه سوګنه پیږي دی هغه کتاب دی چاپلار وای
زمون صرف قران مجید دی چې په جبه په عربی نه پیږي قران مجید به وي دا دی قران مجید څه شی دی حکما و عربیا واضح جبه ده ګره یو سړی په عربی نه پیږي قران به وي یو سړی به خپل نوم نشي لیکلی دا بوډایګانې چې څومره دي خپل نوم به نشي لیکلی قران به وي شناختي کارډ ورته ته خو دا شتا دی خپل فوټو هم نه پیژني یو کس یو ورځ یې چاخواله راغی پنځه شپږ شناختي کارډونه راوړدي وي سړی دی کې زما شناختي کارډ ماته وخه هغه بل کس چې وکتل هغه چې داسې وکتل هغه ورته یاره تا خپل فوټو پیژنې یو زه خو پیژنم وي ته دې کې خپل فوټو معلوم کړه چې واه دا خو زما خدا دی نو دومره ورته هم پته نه وه چې زما فوټو په زما په شناختي کارډ کې یو سړی په دې نه پوهېږي لیکن هغه به قرآن وایي هغه به قرآن وایي نو عربیا وكذلك او دغرنگ انزل الله را لگل منگ دا قرآن حکما فیصل کون کے عربیا بواضح جب کی ولین اتبعت او کچا دیتا بیداری او کتا احوا اهم دا دو دو خواہشاتو بعد بعد ما رسو دا غنا جا اگا چراغ لتا تا من العلم دا علم دا قرآن نا علم دا قرآن نا کچاری نبی علیہ السلام تو یہ نبی علیہ السلام تو یہ زمان پیغمبرہ کتا تا ویداری وکړه د قران دراتلو نرستو د علم دراتلو نرستو د پوهې نرستو تا تا ویداری وکړه د دود خوایشاتو نو سې چل بوشي مالک ان به استاد پارا من الله د الله نه علاوه من ولي هیڅوک دوس ولا واق او نه بچ کوونکې معنا دا چې د الله نه مدي بیا څوک خلاص نه کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وی مونږ دی واورولا پختو کې وای لوري ويم تا ته ګوري ته واوره ګوره دا خبره نبی علیہ السلام دوی کته چرته بیا دې پسې لاړې نو ما لکان به استاد پارا من الله دا الله تعالی نه من ولي انس دوس ملګری بچ کوونکې ولا واق او نه خلاصونکې بچ کوونکې بیا با ستا سوګنی زمون خو پرې زمون خبره خو بیا بل شامل ده معنا دا شولا چې الله پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وی چې دا قران تا ته راغلې په دې من روان شه اوس به چا پسې زینه چا پسې به زینه ترجمه یو ځل بیا مثل الجنه التي حالت د جنت صفت د جنت التي هغه جنت وعد المتقون وعد المتقون چې وعده کړی شوی دا متقیانو سره تجري بيغي وا من تحتها لاندې د ونو داغینا الانهار نهرنا ولي چيني چشمي وكلها خراق د دي جنت دائم هميشه بي وظلها او سور د دي جنت بو هميشه تلك دا عقب الذين اخري انجام دي الذين دا غسانو اتقوا چ الله نو يريدل وعقب الكافرين او اخری انجام د کافرانو النار اور دے والذین هاگسان آتیناهم چی والکر دے منگ دویتا الکتاب کتاب یفرحونا دو خوشحالی گی بما پا حق من انزلا چی نازل کرشوی دے الی کتاتا ومن الاحزابی او بازی دل دلنا من حق سوک دی ينكروا چنکار کین منی بعضه بعضی سدی قران قل تو ورته و زما پیغمبرا انما امرت یقرا ما ده حکم کړی شوی دی ان د دې خبرې اعبد الله چې یک یو بندگی وکم چې یک یو ازی بندگی وکم د الله تعالی چې بندگی وکم د یو الله تعالی ولا اشرک او شریک جوړ نه کما حصہ دار جوړ نه کما برخی والا جوړ نه کما به یا غسرا الیه خاص الله تعالی تا ادعو خلق را بلما و الیه او خاص الله تعالی تا مآب گرزی دل زما دی واپسی زما دا وکذالک او دارنگی انزلناه را لگل منگ دا قرآن حکما فیصلکون کے عربيا بعربي جبكي يا واضح جبكي ولا ان اتبعت او كجرت تابداري وكي روان شي اهواهم د دوی د خیالات او خواهشات پسي بعد ما رست داغنا
جاء اگا چراغل لتاتا من العلم علم دا قرآن پو دا قرآن ما علاکا ننبی استاد پارا من اللہ دا اللہ تعالی دا طرفنا اللہ تعالی دا دغنا یعنی اللہ نا من اللہ دا اللہ تعالی نا من ولی انس دوس ولا واقع نبچک ان کے اخلاص ان کے اللہم وفقنا لما تحب و ترضا من القول والفعل والعمل اللہ دی اخلاص و للہیت نصیب کی اللہ دی ریانہ کبرنا عجبنا منگا بچ کی سچی منگا ہوئی واورد اللہ دا پخپل دربار کی قبول کی اللہ پاک دی زمان لگوان ٹیم دلتا ہوا لگی دا اللہ پا کور کی ہوا لگی دا اللہ پا کتاب تا ہوا لگی دا اللہ دی دا پخپل دربار کی قبول کی دی پوجا من دی اللہ زمان دی دنیا خیرت سمرا مسئلی دی مشکلات دی پریشانیان دی غمون دی دردون دی بیماریان دی سمرا چی زمان ضرورتون دی اللہ پاک دی دی پوجا من اگر طول حل کی او اللہ پاک دی دی قرآن سر زمان مینہ محبت پیدا کی او اللہ پاک دی گناہون نا دا اللہ دا نافرمانیان نا دا اللہ دا دشمنی نا دا اللہ پاک دا نافرمانون دی اللہ منگا بچ کی گناہون نا دی اللہ زمان کرک پیدا کی اللہ دی من دنیا آخرت کی خپل پردہ واچی موجودہ کی سمرا فتنی دی فسادون دی اللہ دی منگا زم مشران کشران زم گلکان جینا کی زم نارینا زنانا طول دی فتنون بچ کی اللہ دی طول دی فتنون بچ کی دا سحالات شروری سم مطلب دا دی چی خلق قسم قسم حالاتو کی مبتلا دی مٹی زی زی او سرازی اللہ دا سی پوزیشن نا دا سی حالات نا اللہ دی زمانگا نسلون بچ کی دنیا او د اخرت د شرمونو نه د رسوایی نه د ذلت نه دی الله مونږ بچ کی الله د دنیا اخرت کې مونږ خپل پرده واچي سمره بیماران الله ټول له شفا ورکي الله د خپل د منګي او بدارو کی تمام هسپتالونه د الله پاک خالقي او تمام مریضان له دی الله شفا کامله عاجله د نیک عمل د پاره ورکي سمره قرضدار الله دی او قرضو د غیب نه تنظیم کی سمره خلق په سم مشکلات کی پریشانیانو کی الله دی ختم کی چاچی لاسونه اوچت کړ دي سه مقصد ضرورت حجت د پاره اوچت کړ دي الله مونږ ته دې معلوم الله تعالی ته معلوم دي دغه لاسونه دغه جولای د خیر نه ډکېګه او سه مقصدونه الله دغه د خپل د خزانو نه خپل د در نه ول پوره پوره ورکا الله زموږ د دې ملک پاکستان حفاظت وکا الله په دې کې اسلامي نظام او قانون د پاره لار جوړه کا الله پاکا د دې پاکستان د مدرسو د جماعتونو د علماو د عوامو یا اللہ د پاکستان د زمکی د سرحداتو د هر شی په خپل حفاظت وکړه یا الله پاک سمره چې د پاکستان دشمنان دي الله په هر ځای کې چې دي په هر لباس کې چې دي په هر جامه کې چې دي په هر شکل کې چې دي په هر نوم چې دي الله چې د پاکستان دشمنان دي یا الله چې څه نقصان پاکستان ته رسي الله غو تباہ برباد کا الله پوره دنیا ته پاکستان اسلام ورسوا یا الله پاکستان د اسلام قلعه وګرځوا یا اللہ پاکستان دے اسلام قلعہ گردوا دے وقت کی پاک عوام ڈر جات پریشان دے دی مہنگائی دے وجنا گرانے دے وجنا خلق ڈر جات پریشان دے اللہ پدی عوام من خپل رحم و کرم کا یا اللہ پاک زم اعمالو دے وجنا دا کارو شو اللہ پاک پا عوام من خپل رحم کا یا اللہ دی کی کم کردار شامل لے یا اللہ کم کردار چدا کار کے عوام تم تکلیف رسی مشکلات رسی اللہ تی پخپلی تور ووا اللہ طاقت ختم کا اللہ پاک پخپلی تور ووا تباہ برباد کا اللہ پاک دی اسلام حفاظت وکا دی مسلمان او دی پاکستان حفاظت وکا اللہ سب چی پاکستان دشمنان دی اللہ تی تباہ و برباد کا سب چی دشمن دوستان دی پاکستان اللہ دی اغو حفاظت وکا اللہ پاک زمین رضا شا اللہ زمین رضا شا ربنا تقبل منی اللہ